په دغه برخه کې د لیټر اف انټنټ ترکي سکالرشپ لپاره تشریح کوم چې لیټر اف انټنټ ترکي سکالرشپونو لپاره څنګه ترتیبوو. راځئ اوس د ترتیب کولو طریقه یې ښیو چې څنګه باید ترتیب شي. اول دې په اړه چې لیټر اف انټنټ څه شي ته ویل کېږي، لیټر اف انټنټ څه شی ده، دې په اړه باید یو څه ووایم. لیټر اف انټنټ ته موټیویشنل لیټر هم ویل کېږي او مخکې دې چې تاسو دغه اپلیکیشن یا دغه لیټر تاسو برابروئ یا لیکئ، نو د لیکلو څخه مخکې باید تاسو دې ته ځان برابر کړئ چې یاره زه لیټر اف انټنټ لیکم. دغه لیټر اف انټنټ په اړه ستاسو سره په ذهن کې یو آیډیا موجوده وي د خپل فیچر پلان په باره کې، یعنې په دغه لیټر اف انټنټ کې چې کوم شیان پکارېږي نو د هغه په اړه تاسو په ذهن کې باید مخکې له مخکې یو پلان ولرئ، یو آیډیا ځان سره په ذهن کې جوړه کړئ. بیا له هغه نه وروسته په لیټر اف انټنټ په اړه باندې څنګه وکړئ، بیا په هغه په لیکلو باندې شروع وکړئ. عموما لیټر اف انټنټ چې دا یوه صفحه وي او د نړۍ اکثره پوهنتونونه او سکالرشپونه لیټر اف انټنټ غواړي، ځکه هغوی ستا آیډیا معلوموي، فیوچر پلان دې معلوموي. تر څو هغوی ستا آیډیا او فیوچر پلان معلوم کړي نو لیټر اف انټنټ په ترو باندې ستاسو آیډیا او فیوچر پلان معلومولی سي. بل د لیټر اف انټنټ ګټه څه شی ده، نو ولې دغه سکالرشپونه نړیوال پوهنتونونه او سکالرشپونه لیټر اف انټنټ غواړي؟ ستاسو چانس د کامیابېدو چانس اضافه کوي په سکالرشپونو کې. که چیرې تاسو هغه سوالونه، هغه پوښتنې یا هغه کوم شیان چې په لیټر اف انټنټ کې دي یا تاسو اچوئ هغه صحیح ډول سره ځواب کوي، سم ځواب، څرګند ځوابونه ورکړئ، نو هغه ستاسو د کامیابېدو چانس زیاتوي. ځکه هر کال تقریبا 1.5 لک پورې کسان د ترکي سکالرشپونو ته داخله کوي. نو دې لپاره چې تاسو ته کامیابېدو چانس زیات شي نو تاسو باید لیټر اف انټنټ په فیلډ اف چې کوم تاسو سټډي پکې کوئ، ماسټر وي که هر فیلډ وي، که بیچلر وي که ماسټر که پی ایچ ډي، نو د هغه په اړه تاسو چې کومه خپل اکسپیرینس شیر کوئ دوی سره نو باید هغه تاسو کلیر ورته واضح کړئ. دا یې تاسو چانس ته کامیابېدو زیاتوي. او بل تر ټولو مهمه دا ده چې دغه پروفیسران چې کوم تاسو دغه اپلیکیشن ګوري نو هغوی ستاسو دې پوښتنې ته ډېر زیات ګوري چې یاره تاسو دا سکالرشپ یا دغه سکالرشپ تاسو دغه ترکي سکالرشپ ولې انتخاب کړی دی، د سوال ځواب ته تاسو ګوري چې تاسو دا سوال څنګه ځواب ورکړی ده، نو هغه ځواب په اساس باندې تاسو سلیکشن چانس زیاتېږي. دې سره نهه مهمه نقطې دي چې تاسو باید لیټر اف انټنټ د ترکي سکالرشپ لپاره چې لیټر اف انټنټ لیکئ نو دغه نهه مهمې نقطې باید تاسو په نظر کې وساتئ. سره اول دا دی چې کله تاسو دغه لیټر کې تاسو کله لیکل کوئ، لیکل باید تاسو خپل، که څه هم که آیډیا د بل چا راخلئ خبره نشته، خو د بل چا آیډیا په خپلو لیکلو باندې په خپلو جملو باندې ولیکئ، کلیر یې ولیکئ، سمپل یې ولیکئ، هېڅ مشکل نشته، نو تاسو د کامیابېدو چانس به زیات شي. بل دا چې تاسو دغه ځواب چې کوم تاسو لیکئ یا دا تاسو چې لیکئ په دې لیټر اف انټنټ کې دا باید ډېر کلیر وي، ایزي، په اسانۍ سره هغه لوستونکي په دې باندې پوه شي. باید ډېرې اوږدې جملې نه وي تر څو هغه اورېدونکي یا لوستونکي ته مشکل جوړ نه کړي یا لوستونکي په دې باندې پوه نه شي. نو ساده جملې ولیکئ، لنډې جملې ولیکئ چې تر څو هغه لوستونکي زر پرې پوه شي او ښه اخیستنه وکړي. بل تاسو په لیکلو کې باید تاسو سپیلنګ مشکل نه، نور د ژبې مشکلات باید نه وي، باید داسې جملې ونه لیکئ چې هغه هېڅ مفهوم ونه لري، سپیلنګ مشکل باید ونه لري. په لیټر اف انټنټ کې باید تاسو سیاسي شیان نه لیکئ، د سیاست مربوطه کومې جملې تاسو باید په لیټر اف انټنټ کې ونه لیکئ. بل تاسو لیټر اف انټنټ کې اکثره وخت دغه ځوابونه چې لیټر اف انټنټ ته دغو پوښتنو ته ورکوئ نو باید تاسو پروفیشنل مسلکي ځوابونه وي، علمي ځوابونه یې، داسې عامې نورمال خبرې باید نه وي، باید مسلکي، رسمي او علمي ځوابونه تاسو دلته پکې ولیکئ یا لیکنه پکې وکړئ. او همدارنګه هغه یونیورسټي په باره کې چې کوم ته غواړئ چې په هغه کې زده کړې وکړئ او یا هغه کوم فیلډ چې کوم ته غواړئ چې په هغه فیلډ کې زده کړې وکړئ، د هغه فیلډ په باره کې باید په تفصیلي سره ته مخکې له مخکې نه هغه یونیورسټي وي او هغه فیلډ هغه په هغه باره کې ته باید پوره معلومات ولرئ. که تاسو غواړئ دا معلومات پیدا کړئ نو په اسانۍ سره هر یونیورسټي نن سبا چې دغه هغه لري، دا خپل افیشیل ویب سایټ لري، هغه افیشیل ویب سایټ ته چې داخل سئ نو د هغه د پروفیسرانو ریسرچ ایریاز چې دي او نور اکیډمیک کتابتونونه چې دي، لیبارټریز چې دي، نور کوم بخشونه چې دي د هغوی د ریسرچ نو هغه ټول مطالعه کوي. نو هغه ټول تاسو بیا څنګه وکړئ، هلته په لیټر اف انټنټ کې منشن کولی شئ چې یاره دا داسې یونیورسټي ده، داسې ریسرچ سیسټم لري، داسې
اکیډمیکس ماحول لري او داسې پروفیسران لري څومره چې دا یونیورسټي صفت کولی شي ښه ده. نو دغه معلومات تاسو باید له مخکې نه مطالعه کړي وي. بل کوم تاسو څه شی پکې لیکئ باید هغه لیکله تاسو صحیح معلومات وي. دروغ مطلب پکې مه لیکئ په لیټر اف انټنټ کې. چې کله لیټر اف انټنټ ولیکئ لیکل نه وروسته تاسو یو ځل دی باید څنګه کوئ ریویو کوئ. بل تاسو معلومات ډایرکټ کاپي پیسټ نه وي د انټرنیټ څخه. دې سره دې کې باید ډېر زیات دقت وکړئ چې کله تاسو معلومات په لیټر اف انټنټ کې لیکئ کولی شئ په انټرنیټ کې سرچ وکړئ آیډیا ځان ته جوړه کړئ د موضوع په اړه پکې څېړنه وکړئ معلومات واخلئ نو بیا هغه معلومات راواخلئ په خپلو جملو کې ولیکئ. اوس راځو د ترکي سکالرشپ لپاره څرنګه لیټر اف انټنټ ولیکو. لیټر اف انټنټ لیکلو لپاره مخکې دې چې تاسو لیټر اف انټنټ لیکئ لکه مخکې هم ما درته وویل چې تاسو هغه د خپل فیلډ په باره کې هغه کومه یونیورسټي چې تاسو غواړئ په هغه کې مطالعه وکړئ او د ترکیې په باره کې چې ترکیې کې ایجوکیشن سیستم په باره کې تاسو باید دغه ټول شیان معلومات تاسې مخکې له مخکې نه مطالعه کړي وي. دې په اړه تاسو ډېر څه لرئ په ذهن کې نو بیا په لیټر اف انټنټ باندې پیل وکړئ. لیټر اف انټنټ چې دغه درې پارټه لري یا درې سیکشنه لري. په اول سیکشن کې باید تاسو اکیډمیک ایکسپیرینس وي یا سوشل ایکسپیرینس تاسو باید څنګه کې دې کې اضافه کړئ. تر ټولو نه مهم هغه غټ علت وجه سبب چې تو ولې دغه فیلډ انتخابوې ته ولې دې فیلډ کې سټډي کوې. تر ټولو نه دغه پوښتنه دلته ډېره مهمه ده چې تاسو باید دغه پوښتنه په صحیح ډول سره ځواب کړئ چې تا دغه فیلډ ولې انتخاب کړی. نو تاسو نه به دې پاراګراف کې همدغه پوښتنې ځواب غواړئ نو تاسو د دې پوښتنې ځواب باید په ډېر ساده الفاظو سره په ښه ډول سره ورکړئ. دلته باید تاسو خپله کوم ایکسپیرینس تاسو لرئ په دې فیلډ کې هغه ایکسپیرینس دلته تاسو هغوی سره باید شیر کړئ او همدارنګه په دغه پاراګراف کې د خپل فیلډ په باره کې معلومات ورکړئ چې یاره د خپل فیلډ کې د دومره ایکسپیرینس لرم دومره معلومات لرم هغه خپله پوره تجربه دې په دې پاراګراف کې څنګه کوئ واچوئ او همدارنګه کومه یونیورسټي کې چې ته زده کړې کوئ دغه یونیورسټي په باره کې کوم معلومات چې دي هغه معلومات هم کولی شئ په دې پاراګراف کې تاسو اضافه کړئ. دوم سیکشن د دې لیټر اف انټنټ چې د هغه ولې دې د ترکیې انتخاب کړی ده نو دغه ډېره مهمه پوښتنه ده. دغه پوښتنې ځواب هم تاسو باید په صحیح ډول سره ورکړئ. نو دلته تاسو باید د ترکیې ایجوکیشن سیستم په اړه باندې یو څه ولیکئ یعنې چې ترکیه اډوانس ایجوکیشن سیستم لري او په دې ساحه کې تر ټولو ټاپ رینکینګ یونیورسټیانې لري ښه ریسرچ سیستم لري مطلب لیبارټریز لري دا لري هر څه د دې په اړه باندې تاسو په انټرنیټ کې لږ څه هغه وکړئ وګورئ سرچ وکړئ نو ډېر زیاته ډیټا شته دغه د ترکیې ایجوکیشن سیستم په اړه باندې پوره معلومات شته نو تاسو کولی شئ هغه نیټ نه استفاده وکړئ او هغه په خپلو جملو کې ولیکئ. بل مهم علت چې ترکیه مطلب تاسو ولې انتخاب کړی دی ترکیه یو ډېر ښه کلچر لري او بل ښه تاریخي هېواد ده او نو دغه کلچر او تاریخ د ترکیې چې ده مثال ډول ما ته دا انرژي راکړه چې تر څو زه ترکي ژبه زده کړم او د ترکي کلچر او د تاریخ په اړه مطالعه وکړم او د ترکي د خلکو سره نږدې پاتې شم. نو دریم سیکشن چې د هغه خپل فیوچر پلان په اړه باندې ده چې فیوچر کې ته څه پلان لري دغه خپل فیلډ کې به د خپلې ټولنې ته خپل هېواد ته ترکیې ته به تا څه ګټه ورسوي چې تا په دا کوم فیلډ کې سټډي کړی دی دغه فیلډ له لارې نه به ته خپل هېواد ترکیې او خلکو ته کومه ګټه ورسوي نو یا کوم خدمت به ته وکړي دغه په اړه باندې به تاسو په لیټر اف انټنټ کې دغه درېیم پارټ کې څنګه کوئ لیکل وکړئ. دا د لیټر اف انټنټ په اړه باندې یو څه معلومات امید ده چې خوښ شوي مو وي. کله مو چې په هوم پیج باندې کلیک وکړه نو دلته اوس راځم انټنټ لیټر او د یونیورسټي انتخاب له دې ځای نه کوم. مخکې ما تاسو ته وویل چې یاره زه ماسټر ډګري ته اپلای کوم. ماسټر ډګري لپاره چې اپلای کوئ دلته په ماسټر ډګري دغه آپشن باندې به کلیک وکړئ بیا به ګریجویټ سکالرشپ پروګرام باندې به مخامخ چې کوم اپلای لیکلی به بیا به کلیک وکړئ. له دې ځای نه به تاسو ته وایي چې کله تاسو له پوهنتونه فارغ شوی نو تاسو له هغه نه وروسته څه کول کوم کار هم کوو او څه هم نه کول مثال ډول سره یا کوم بل ځای کې هم کار کوو یا هم هېڅ شی نه کول. زه دې ځای نه مطلب زه آی ورک آپشن انتخابوم. زه لیکم I work as a teacher
at Nangarhar University for 4 years. Da اوس څنګه کوم سیو کوم دلته اوس بیا په اپلای باندې زه کلیک کوم دلته تاسو ته وایي چې که دا فارم چېرې تاسو صحیح نه یو لیکلی کولی شئ بیا یې هم دوباره پکې ایډیټینګ وکړئ لا اوس نه نو ان تر اخري تاریخه پورې کولی شئ چې تاسو لا سبمیټ کړی نه وي سبمیټ کولو نه مخکې تاسو کولی شئ په دې فارم کې تاسو ایډیټینګ وکړئ کوم شی پکې درنه غلط هېر شوي وي نوم یا تذکرې نمبر یا پاسپورټ نمبر یا ډاکومنټس کې نوم فرق لري ډیټ اف برث کې مشکل لري نو هغه کولی شئ تاسو پکې ایډیټ چې کله مو سبمیټ کړئ یا له هغه نه وروسته پکې ایډیټینګ نه شئ کولی اوس دلته زه اکسپټ وهم په اکسپټ نه چې کلیک دا منیو خلاص شوله چې په اول کې اپلیکیشن کنډیشن دی دا اپلیکیشن کنډیشن ټول تاسو ته ویلی دي چې دغه ریکوایرمنټس کوم دي د اسکالرشپ آپشنل ډاکومنټ کوم دي نو دغه ټول کولی شئ تاسو ریډ کړئ مطلب د اسکالرشپ په اړه باندې ټول معلومات دې کې لیکل شوي دي نو زه دلته څنګه کوم مطلب دا ټول ما ولوستل نو دغه آپشن زه انتخابوم او سیو کوم یې دوه برخه راغی دوه برخه کې دلته د پریفیرینس چې دي دلته یونیورسټیان انتخاب کېږي دلته تاسو ته ویلي دي چې یاره تاسو 12 پورې یونیورسټیانې یا ډپارټمنټونه انتخابولی شئ نو که چیرې دلته تاسو ته یوه خبره ډېره مهمه خبر دی کېدله چې تاسو مطلب د یونیورسټیانو انتخاب کې هم ستاسو چانس کمیږي زیاتېږي معنا دا چې تاسو که چېرته های لیول یونیورسټیانې انتخاب کړئ نو هغه کې تاسو د کامیابېدو چانس کم وي او که داسې لوکل یونیورسټیانې تاسو انتخابوئ نو کامیابېدو چانس زیات وي او همدارنګه چیرې تاسو په اول چې کومه یونیورسټي انتخاب کړې ده په اول نمبر کې نو د هغې چانس زیات تاسو مطلب اول هغې ته په اول نمبر کې هغه یونیورسټي انتخاب کړئ چې کوم تاسو فیلډ ته ډېره نږدې وي تاسو ډېره خوښ یې نو مطلب دوهم کیپس یې همداسې نو ماته په اول یونیورسټي انتخاب له مخې نه تاسو ورکوئ نو زه اوس هلته په اډ باندې کلیک کوم دلته راځم اوس خپل فیلډ مربوطه دلته ډپارټمنټونه دي زه کوم فیلډ کې زه غواړم چې ماسټر وکړم نو هغه هلته انتخابوم مثال ډول پلانټ پروټکشن کې پلانټ پروټکشن مې چې کلیک وکړه دلته ګوره یونیورسټیانې راځي مخکې دی نه چې دلته تاسو یونیورسټي انتخاب کوئ په دغه آپشن باندې دلته کلیک کوئ دې ریکوایرمنټ وګورئ چې یاره کوم ایلټس او ټافل که چېرې تاسو دغه سرټیفیکیټونه نه لرئ نو هغه یونیورسټیانې انتخاب کړئ چې دغه ریکوایرمنټ ونه لري نو اوس مطلب دا یونیورسټي نه لري دا په ازمیر کې دا لینګویج ترک چې د 2 کلن ده زه دلته دا انتخابوم دا یونیورسټي مې انتخاب کړله سیو مې کړله نو زه دلته 2-3 د مثال په 2-3 یونیورسټیان ایډ کوم نور تاسو خپله ایډ کولی شئ تر 12 یونیورسټیانو پورې لکه څنګه چې دا یوه ایډ شوله ګوره دلته لیست کې راغلله دا بله هم زه ایډ کوم یوه بله مطلب دلته بل زه اخلم پلانټ پروټکشن کې د بل پوهنتون نه راخلم کونیا پوهنتون راخلم کونیا پوهنتون کې سلجوق یونیورسټي کې کونیا کې دا هم ترچه ده دوی هم دا ریکوایرمنټ ګورم نشته دا څنګه کومه سیو کوم دا دغه د 2 یونیورسټیانې ما ثبت کړلې تاسو کولی شئ په همدې ترتیب سره 12 یونیورسټیانې انتخاب کړئ او زه څنګه کومه اوس دغه آپشن انتخابوم مطلب زه خوښ یم چې دغه په یونیورسټیانې ما انتخاب کړلی او ثبت کوم اوس راځم لیټر اف انټینټ ته لیټر اف انټینټ مخکې ما تاسو ته تشریح کړې ده نو دې ځای کې زه نه تشریح کوم صرف هغه لیټر اف انټینټ چې ده دې ځای کې هغه ډیټا صرف اچوم ته مو څه ته لیټر اف انټینټ چې ده د هغه نه ډیټا راخلم دا لیټر اف انټینټ ده دا ډیټا راخلم ولته څنګه کوم پیسټ کوم دا له مخکې نه باید تاسو تیار کړي نه د 3000 پورې ورډس کولی شئ لیټر اف انټینټ کې ولیکئ او واچوئ اوس راځم دلته پروپوزل کوېسچن چې دا تقریبا 6 دانې دي نو دا خاص د پی ایچ ډي او ماسټر لپاره دا راځي دغه ریسرچ پروپوزل د پی ایچ ډي او ماسټرز لپاره وي نو هغوی کولی شي چې دا په انګلیش یا په ترکي ژبه دواړو باندې مطلب کولی شي دا ریسرچ پروپوزل دغه
سوالونو ته ځوابونه ورکړي او همدارنګه لیټر اف انټینټ چې تاسو په هره ژبه کولی شئ ولیکئ خپلې جملې خپلې کلمې په هره ژبه کولی شئ تاسو ولیکئ. اوس راځم سبجیکټ اف سټډي کې. سبجیکټ اف سټډي کې به تاسو د خانه کې د خپلې ریسرچ ټاپک هغه جنرال هغه چې جنرال موضوع لکه اوس مثال دلته زه ما یو دانه موضوع انتخاب کړې ده دا وګوره لکه اوس ما امپیکټس اف کلایمټ چینج آن هیومن هیلث دا جنرال ده جنرال موضوع ده. بیا په دې کې ورکینګ ټایټل کې چې مطلب په همدې کې دننه په امپیکټ اف کلایمټ چینج ان ملری ټرانسمیشن بیا خاص موضوع ده نو په اول سټډي اف سبجیکټ کې تاسو باید دغه جنرال موضوع چې دغه ولیکئ او ګورل دا به ولیکه. په دوهمه کې دلته ګورل لیکلي دي دوهم کې ریسرچ کوېسچن چې دی دې کې دلته لږ مشکل ده دې کې زما په نظر باندې ځکه ریسرچ کوېسچن چې دا 15 ورډز کې امکان نه لري چې تاسو دا راټول کړئ. نو دې نه مقصد دا ده چې دی ورکینګ ټایټل ځکه دا په تېر کال 2016 کال نورو ټولو کارونو کې دلته دې ځای ورکینګ ټایټل راغلی دلته اوس ریسرچ کوېسچن راغلی. ریسرچ کوېسچن چې دا 15 ورډو کې امکان نه لري چې زما په نظر باندې چې تاسو ورته ولیکئ نو دې په اساس باندې نو دغه نه مقصد دی ورکینګ ټایټل ده. ورکینګ ټایټل زه راخلم کاپی مې کړه دلته پیسټ کوم. اوس انالایز اف د پرابلم چې دی پرابلم انالایز به دې ځای نه راخلو خپل ریسرچ پروپوزل چې دی کوم مشکلات چې دی هغه باید څنګه کړي ټول دلته باید مخکې نه تیار کړی ولیکلي دي چې تاسو مشکلات چې شی دی مشکل چې شی دی چې تر څو دغه ریسرچ کوئ هغه به ټول ته لنډ هماغه وخت کې څنګه کوئ پیسټ کوئ. ریسرچ میتودولوژي په دغه ریسرچ کې ته کوم میتودونه استعمالوي نو هغه میتودونه به ټول ته ذکر کړئ. دا ځینې زه را کاپي کوم دلته پیسټ کوم او همدارنګه دې ځای کې چې دی په دې پارټ کې آنسر ټو د ریسرچ کوېسچن کې دلته به تاسو د خپل ریسرچ هغه کنکلوژن واچوئ. دې ځای کې زه دا کنکلوژن راخلم یا دې ځای مې کاپي کړه دلته پیسټ کوم. پروګرام کې اکیډمیک کنټریبیوشن اف د سټډي کې دا هم باید دې لپاره باید تاسو سیګنیفیکشن اف د سټډي راواخلئ. دا ورته ما تیار ترتیب کړی دی سټډي دی ګټه دا سټډي چې دی کوي دی ګټه څه شی ده نو دې په اړه باندې تاسو مخکې نه تیار کړئ. لټریچر کې به مطلب په دغه موضوع باندې مخکې چا څه لیکنه کړې وي نو د هغو نه مطلب هغه ډیټا راواخلي د هر آرټیکل نه او را کاپي به یې کړي او په دغه پارټ کې به څنګه کې واچوي. په اډیشنل اټیمپټس کې دلته دا د تاسو ریسرچ مربوطه شیان دلته تاسو کولی شئ خپل ورک ایکسپیرینس په اړه باندې وغږیږئ یا کوم بعضې شیان چې دلته تاسو په دغه مینیو کې دلته تاسو مطلب نشئ تشریح کولی یا لکه تاسو مثال فی الحال چې د اخرنی سیمستر ده یا مطلب تاسو دلته لیکئ چې ما اخرنی سیمستر ده په دغه میاشت کې زه فارغ یم یا د ما په دغه سرټیفیکیټ کې دا مشکل ده نوم کې مشکل ده پاسپورټ کې مشکل ده دا زه اصلاح کوم دی دې په اړه هم تاسو کولی شئ لیکنه وکړئ خپل ورک ایکسپیرینس په اړه باندې هم لیکل وکړئ. همدارنګه تاسو کولی شئ چې تاسو کوم پبلیکیشن لرئ نو هغه پبلیکیشن ابسټرکټ دلته واچوئ یا هغه پبلیکیشن لینکونه دلته واچوئ چې دا پبلیکیشن لرم نو تاسو کولی شئ دې کې هم دغه مربوطه شیان دلته نور ورته مربوطه شیان تاسو واچوئ. دلته اوس مطلب صرف خاص شی نه اچوم صرف ټکس اچوم چې دا خانه زمونږ څنګه شي ډکه شي. اوس څنګه کومه دا خانې خو ما پوره کړل ډکې شولې اوس یې کوم دا هم سم ثبت شو. اوس راځو انټرویو لوکیشن ته. انټرویو لوکیشن کې دلته کوم کنټري کې انټرویو ورکوي چې په هر هېواد کې اوسېږي هغه هېواد کې تاته د انټرویو سیستم برابرېږي هغه ځای کې تاته انټرویو اخلي که افغانستان کې که پاکستان کې باید تاسو هغه انتخاب کړئ. په افغانستان کې افغانستان انتخاب کړئ که پاکستان کې پاکستان او که بل هېواد کې بل هېواد انتخاب کړئ. مثال ټول زه افغانستان کې یم افغانستان کې انټرویو ورکوم کوم ښار کې ورکوم کابل هرات بلخ کابل کې انټرویو ورکوم او سیو کړئ. اوس راځم ریفرنس انفارمیشن ته. ریفرنس انفارمیشن ګورو. ریفرنس انفارمیشن کې ریفرنس لیټر دلته ورکول کېږي
دلته به اډ باندې کلیک وکړئ. استاد هم راخیستی وي، مکتب نه ریفرنس لیټر راخیستی وي یا د کوم بل پوهنتون نه وي، نو هغه تاسو دلته ورکوئ. د هغه استاد نوم ورکړئ چې کوم استاد نه راخیستی. مثال ډول سره نور افغان په نوم باندې استاد نه دی راخیستی ده، او تخلص چې ده کریمي ده، او تلیفون نمبر چې ده مثال په ډول سره ایمیل اډرس ورکړئ. دلته هغه استاد مثال ډول دا یو ایمیل اډرس ما ورکړه، زه همغه انسټیټیوشن نیم ورکړئ، هغه پوهنتون مثال ډول سره مثال ډول اریانا پوهنتون ده. نو هغه د استاد پوزیشن ولیکئ، مثال ډول ټیچر ده. ریفرنس لیټر راواخلئ چې هغه کوم ریفرنس لیټر تاسو ته استاد درکړی هغه دې ځین اپلوډ کړئ. دا اوس هغه ریفرنس لیټر دې ځین اپلوډ کوم. دا د ریفرنس لیټر دا مې اپلوډ کړه. دغه معلومات چې دي دا دغه استاد اکیډمیک ریفرنس پورې اړه لري که نه لري. مطلب دا چې کله د کوم استاد دلته هغه ورکوي ریفرنس ورکوي، هغه استاد تا په اړه باید پوره معلومات ولري چې کله دوی ورسره رابطه وکړي نو نه تا په اړه پوره معلومات ورکوي. نو دا به انتخاب کوئ او همدارنګه څنګه کوو چې ثبت کوو. دا هم ثبت شو. اوس راځو دلته دې نه وروسته راځو د جاین سکالرشپ پروګرام. دا څه کال دغه سیستم دی چې جاین سکالرشپ پروګرام راغلی، ځکه چې د دې کې اسلامیک ډیولپمنټ بینک هم دغه د ترکي سکالرشپونه ورکوي، دوی سره یو ځای په ګډه باندې. اسلامیک ډیولپمنټ بینک چې ده د پوسټ ګریجویټ لپاره 50% دی منتلي هغه کوم سکالرشپ اماونټ چې ورکوي هغه بیرته ترې اخلي، او د ترکي سکالرشپ چې ده هغه بیا داسې نه ده. او ترکي سکالرشپ چې ده هغوی مطلب د میاشتې مطلب بیچلر ته 1000 هغه ورکوي تیلې، ماسټر ته 1400 او دکتورا پی ایچ ډي ته چې دا 1300 دا لا تر اوسه شروع نه دي، خو دا فبروري میاشت کې دغه کال د فبروري میاشت کې شروع کېږي ورکوي. لکه پخواني دا چې وي دا 800 وي، دا 1200 وي د ماسټر لپاره، او د هغه لپاره چې دکتورا لپاره 1400 وي. مطلب تا ته وایي چې دې دواړو ته اپلای کوې، که دواړو ته اپلای کوې سې د یس کوي، یو ته اپلای کوې مطلب ډایرکټ ترکي سکالرشپ ته یوازې اپلای کوي، یا که دواړو ته کوې نو دواړو ته مطلب یس کلیک کړه دواړو ته اپلای کېږي. نو ما یس کلیک کړه. دا هم وشو. اوس راځم سمري اف اپلیکیشن ګورم. دا ټول کوم اپلیکیشن کې چې کومه ډیټا ما انټر کړې ده دا ټوله ډیټا دلته زه ګورم تفصیل سره، چې کومه غلطي وي پکې تر څو دې سبمیټ کړی نه وي کولی چې تاسو هغه پکې ټوله اصلاح کوئ. داسې ده ټوله کومه ډیټا چې تا انټر کړې ده هغه دې ځینه کتلی چې کوم غلطي مشکل وي پکې هغه پکې اصلاح کوئ. نو که نه وي پکې نو صرف دا مطلب تا ته وایي چې دا تا ریډ کړه که نه دا خو فورم ته چې ایډ مې کوو ایکسپټ یې کړه او سبمیټ باندې کلیک څنګه کېږي ستاسو اپلیکیشن څنګه کېږي جمع کېږي. دا د اپلیکیشن د ترکي سکالرشپونو دا د اپلای کولو طریقه. امید لرم چې د ټولو خوښه شوې وي. نور به الله سپارم. السلام علیکم ورحمة الله.